لایک وید نفرت ز محبت سړی لور کړم لایک وید نفرت ز محبت سړی لور کړم ز کله کله دومره اهمیت سړی لور کړم زما مکان ته څوک هم چې راځي زمالی دوله زما مکان ته څوک هم چې راځي زمالی دوله د خپل زندګی نه مصیبت سړی لور کړم بسم الله الرحمن الرحیم مینوالو کتونکو السلام علیکم د ادبی پیج نستاس ورور استاس ملګری د ادب طالب انزمام خان یو وار بیا د یو نوې مرکې سره د ادبی ګلونو دا مرکم د پښتو ادب یو خلیکوال یو ښه شاعر نموړی شاعر سره را جوړه کا چې هیڅ د تعارف محتاج نه دی د روان غزل یو نوی رنگ او ژوندۍ اواز د ټی وی د دنیا یو شاهکار شخصیت د افغان ټی وی سره هم ترون ساتی نو د درون او پختون انسان خوک شاعر صالح نادان صاحب را سره په دې مرکه کې ناسته کې چې د پیښور د سیمې اوسیدونکی دی هیڅ د تعارف محتاج نه دی د ادبی ګلونو دا مرکم دی سره را جوړه کنو مینوالو ډیر وخت مناخلم راځي چې په پروګرام کې ورته په شریکه هرکلی وایو صالح نادان صاحب پروګرام کې ورته هرکلی وایو السلام علیکم وعلیکم السلام انزمام خان ستاسو ډیره مننه کوم او بیا د ادبی ګلونو چې څومره هم منیجمنت داغي هم مننه کوم چې زمو د دغه خبرونه جوګه او غنل مننه ډیره مننه ستاسو هم کو دومره مصروفیات او مونږ لا مینوال لم وخت ورکو یو جهان مننه صالح نادان سیب ژوند مو څنګه تیری د لالو فضل دی تر دې د مخ ډیر خروان دی او مخکې هم امید لرو چې ختیر شي ډیره ښه ده صالح نادان صاحب ستاسو خپله هم پاڼه چلیږي مینوال نه سفر پنا نه یې خو له خپلې ژبې نه مینوالو ته په خپل ادبي سفر باندې رڼا واچوله ډیره بخی ولې نه د پښتو ادب سره خو د ماشومتوب نه علاقه لرمه شوق وسه لرمه خو چې کله مې د خپلې شاعرۍ آغاز کړی دی هغه کال 2015 و چې د خپل د شعر ابتدا مې ترې نه کړې وه ډیره ښه ده صالح نادان سه پروګرام کې بدنه کلامونه هم او روګه په شپې بلګي نو لومبو کې راځه خپل یو کلام شریک کړي ډیره ده ول نه زم چې د باران پاړه باندې به در سره یو کلام شریک کما ارشاد دا سې دي چې نن بیا په ما د سشي امتحان دی او باران دی نن بیا په ما د سشي امتحان دی او باران دی دا زړه مې په یو خولي پسې وران دی او باران دی من نانن بیا په ما د سشي امتحان دی او باران دی دا زړه مې په یو خولي پسې وران دی او باران دی او چې څنګه د شبنم سره ګلاب تازه تازه وي چې څنګه د شبنم سره ګلاب تازه تازه وي همداسې مې آشنا د ګل په شان دی او باران دی مننه په هر ځای کې سپرلې د سپرلو خبرې کیږي په هر ځای کې سپرلې د سپرلو خبرې کیږي خو مونږ باندې تر اوسه لا خزان دی او باران دی او مننه ما ستا په یاد کې یاره ښه په چغو دي ژړلې ما ستا په یاد کې یاره ښه په چغو دي ژړلې په اوښکو مې لوند شوی ټول ګریوان دی او باران دی مننه او دا زه چې نن خوشحاله یم نادانه ته خبرې دا زه چې نن خوشحاله یم نادانه ته خبرې ریبار ویل اشنا دې را روان دی او باران دی مننه ډیر ښه ډیر اعلی صالح نادان صاحب ډیر خوندور کلام مینوالو به دې هم خوند اغستې مونږ دې هم خوند واغستو پروګرام کې به درنه نو کلامونه هم اورو نو دا غینه مخ کې به درنه یو تپوس دوه هم کوجی په پښتو ادب کې خو ډیر سینپونه دي تاسو به کم سینب کې مو ډیر کار کړی دی کولی پښتنه موکه خدا د چی کار کې خو به درته پاتې راشم چې په کم سن کې مې کار کړی دی خدا به درته ووایم چې په غزل باندې مې تب آزمایي زیاته کړې ده د نورو صنفونو په نسبت باندې غزل مې زیات خوښیږي نو په دې خاطر مې غزل باندې عبور زیات دی او تب آزمایي مې په غزل باندې کړې ده ډیر ښه صالح نادان صاحب پروګرام کې به دا هم راته ووایې چې زموږ دې کوشش ته تاسو په کم نظر ګورئ یاره ستاسو دغه کوشش ته په نن سبا وخت کې چا سره هم دومره وخت نشته چې د پښتو شعر د پاره دومره لری لاړ شي د یو شاعر خواله دومره مزلو کې خپل خرچو کې د گاډي تیلم خرچه کې خپل وخت هم خراب کې خو بیا هم تاسو دې ته نه دی کتلې د دې باوجود هم تاسو خپل کوشش کوي خپل هڅه کوي شاعرانو په سيزه دا غینه مرکه ریکارډ کوي نو دغه تاسو دې کوشش او دغه کاوش ته ډېر پدرنسترګ ګورم او ډېر زیات ستاینه کوم او الله دې وکړي چې دغه سفر تاسو مخ په وړاندې بوزي او زړه ورته تنګ نه
ډیر مننه کوم او صالح نادان سیب کچری تاسو شاعر نه وینو بیا به کم فیلډ ته تاسو لیکم اړختم شو یاره کزه شاعر نه منو زما خو ډیر زیات فیلډونه خو بل شاعر خو په زور نه جوړیږي البته پیدا کیږي کنه دا خدای داد صلاحیت خو بیا هم زما د ما غوښتل چې زه سنګینګ سیټ ته تللی وی کنه اول کې خو بیا چې دغه ادب ته رالم او شعر ته رالم نو بیا هغه دغه رانه پاتې شو ښه سوچ دی صالح نادان صاحب په نظم به هم تاسو لیکلی پروګرام کې مرا سره یو نظم شریک کړو نو ډیر به خوشحال شو ولې نه په اول ځل ستاسو دغه خپرونې نه دغه نظم درته ویمه چې نظم عنوان دی چې ډیپریشن زه د ژوندون داسې پړاو کې یم زه د ژوندون داسې پړاو کې یم وایم چې دې دنیا کې څوک مې نشته ځان راته هر وخت بې څوک ښکاري مننه زه د ژوندون داسې پړاو کې یم وایم چې دې دنیا کې څوک مې نشته ځان راته هر وخت بې څوک ښکاري زه د هر چا نه ډېر مایوسه یم د زندګۍ نه هم مایوسه یم زه د هر چا نه ډېر مایوسه یم د زندګۍ نه هم مایوسه یم د خدای خدای نه هم مایوسه یم د ځان وژلو منصوبې جوړې کړم خدای نه هر وخت د مرګ سوالونه کوم پوهېږم نه چې په ما څه شوي دي د ځان وژلو منصوبې جوړې کړم خدای نه هر وخت د مرګ سوالونه کوم پوهېږم نه چې په ما څه شوي دي زه په وړه وړه خبره باندې وژاړم ټوله ورځ ویرو کړم زه په وړه وړه خبره باندې وژاړم ټوله ورځ ویرو کړم او بیا ګیله د خپل تقدیر وکړم کېدی شي چا راته خیرې کړې وي یا مې د چا د زړه ازار اخیستی چې خپل وجود راته بار شوی ښکاري کېدی شي چا راته خیرې کړې وي یا مې د چا د زړه ازار اخیستی چې خپل وجود راته بار شوی ښکاري د حال نه لاړ شم د مازې په لورې د خلکو بد ځان ته رایاد کړم زه زړې خبرې خیال کې راولم هره خبره باندې وژاړم اکثر دیوال سره سر ووهم مننه یا مې د چا د زړه ازار اخیستی چې خپل وجود راته بار شوی ښکاري د حال نه لاړ شم د مازې په لورې د خلکو بد ځان ته رایاد کړم زه زړې خبرې خیال کې راولم هره خبره باندې وژاړم اکثر دیوال سره سر ووهم خپل ځان ته ښه ډېر نقصان ورسوم خپل ځان ته ښه ډېر نقصان ورسوم په هر چا ښه ډېره غوسه وکړم ځان ته حیران یم چې دا څه کوم د خوشحالۍ په موقعه ډېر خفه یم د غم په وخت کې خوشحالي لمانځم د غم په وخت کې خوشحالي لمانځم د غم په وخت کې خوشحالي لمانځم ډېر ښه ډېر اله صالح نادان صاحب پروګرام کې مرا سره ډېر ښه سبکي نظم شریک کو ډېره مننه کوو ډېر وخت مو نه اخلم ستاسو هم کار دی زموږ ته هم سفر دی نو بالکل په پروګرام کې برا سره اخیره کې څه پیغام او څه شعرونه شریک کړئ ډېر بخښي څه شعرونه د پیغام نه مخکې چې د یو ښکلي مخ لیدو پسې روان یم د یو ښکلي مخ لیدو پسې روان یم تږی شوی یم اوبو پسې روان یم د یو ښکلي مخ لیدو پسې روان یم تږی شوی یم اوبو پسې روان یم مات مخونه به هم ځان سره راوړم چې په مات وایینو پسې روان یم مننه مات مخونه به هم ځان سره راوړم چې په مات وایینو پسې روان یم د غربت دا انتها نه د نور څه دي بې کفنه جنازو پسې روان یم مننه د غربت دا انتها نه د نور څه دي بې کفنه جنازو پسې روان یم هله شابه زنځیرونه راته راوړه لیونه شوم لیونو پسې روان یم مننه زه د مینې تر جنونه پورې بوتلم ګل مې لاس کې د اغزو پسې روان یم او دې اختر له دې ارمان پوره کومه خار ته ځمه ستا بنګړو پسې روان یم مننه چې زما د مرګي تل کوي سوچونه زه نادان خو بس هغو پسې روان یم مننه او پیغام هم راته وویلې موږ څه یو چې پیغام ورکو خو زما تل دغه کوم شاعران دغه مرکه ګوري کوم چې زلمی شاعران دي او ادب ته راغلي ړومبی قدم هم په دغه ادب د پښتو ادب کې اغستې نو هغې له په کار دي چې شاعري دې زیاته نه کوي ضروري نه ده خو هغې دې زیاته مطالعه وکړي چې مطالعه وکړي نو مطالعې باندې چې دې شعر لیکو نو به ډېر پوخ شعر وي په هغې کې به یو مثبت پیغام وي په هغې کې به یو مشاهده وي په هغې کې به یو تجربه وي نو باید اول دومره دې شعر نه لیکي څومره چې د هغې مطالعه باید چې مطالعه دې وکړي مننه ډیره مننه کو پروګرام کې مرا سره شرکت وکړو ډیره مننه صالح نادان صاحب بیا به هم راځو بیا به هم راځو مینوالو کتونکو د نو مرکو د پاره زموږ پیج لایک کړئ خپل ورور انزمام ما سره کیمرامین احتشام خان لور کی اجازه د لوی الله پامان